السلام علیکم ملګرو یو سره بیا زما کلی کوټ لیکلان فیسبوک پیج آی ډی کې لایف رول په دې موکا چې کوم دی مو یو اوس شاکوټ مقبرې ته روان شو او د جنازې ګوړه دغه دی د میرادی او با چې کوم دی جنازه وشوه 5:30 بجې او ګوړه دغه دی موږ نه بوس کروس کوي دی خیر افرا هر دی وی روسا لگا موږ ته چونس راګه پکې او اېدنه مخکې پارک کې چې کوم نو ویډیو مې جاری و خو سیګنل یې پکې ډراپ شوی دلته کې کړي کې دغه مسله وي ویډیو په لګیا وي خو سیګنل یې پکې لوړ شي بیا او دا اوس مو یو دوباره پارت 2 کلیپ سره دوباره لایو رولو او د خیر سره ویلې سیټ اپ نه کیږي شیخ هم ته پکې شاګیر نه کیږي دا مونږ ته کیږي یو ستاپ شو کیږي دا کنه مطلب جنازے باندھے فوکس بھی ګری ډیر جوینټ کی جیرو رو بس ټول ته ډیر دوا سلام بس دی میرا دی او با جنازه اوس وا په 5:30 بجې اوس د خیر سره مو یاره اون مدرسې سره او مدرسې سره په دې ګډ کې تو وی شاکوټ مقبرې ته څو خپل جنازې نه مخې اوس وګوري دور دی لوګو نه کې دي د کی سیګنل او پرابلم دی نه مخې ویډیو بیا جوړی ساتلی و خو سیګنل یې بګی لوړی کری کی دغه مسئلہ وی دا انٹرنیٹ سگنل پہ کسی روسی گا نا ملګری چې اوس جوائنټ وی هو یا په دې پیج آیډی باندې زما کلی کوټ لیکلان باندې اپډیټ دادی چې جنازه وښه دې میره دی او با په 5:30 بجې لوکل ټایم یو پاکستان سپورو آخری رمگاه در پراون مخکم سو ګوډی لوړو مو یا نه لکه شو تا ګوډی پوتې شو ان شاء الله مو به د خیر از را تو سهار یو ګوډه وشو ریکارډینګ کو نعمت علی ته مو سپیشل چې کوم نه نعمت علی ته ویډیو ګوري او یو ور سره ډیر دا کوم شو دا اوریجنل اوری جاجی ته نعمت ته یو چې نعمت بس مسافرې ضرورا او بس موږ ته دغه مطلب دا چې ریکارډینګ وشي نو جنرال او په پکی جما ای موږ ته نه غوډه ریکارډینګ ته مدا مرته وکړو الله دې وبخي او دا روټ چې کومه وړي کې اختر نه پاتې مو اې دې زنه دغه شو شو دو وچه ولو ابل ریز دوی ریز وشوي نو دو اپډیټ هم دې کوو
روډ ودی سره چې کومه دوه ټوټه پوتې وای دغه ځای نه آن تر پوست شکوف مقبرې وو. حالا که منتظری خان زکوش هاست نور کنه نبیل کنم بسی غم کرده یه را خان چیستیز بی آده قده جنازه گوڑی را خیلی را تو کشکه رنگ دیکنه دست زکوش را خسی کنم بچه خسی را تو پراز بیلارده بگی پراز بیلارده پیه پیه راز و پارغده جنازه دقده جنازه گوڑ را رو پیل دقده را رو شیخ ور تروش آباد شاکوٹ مقبرا کی او ډیر زیات ګوڑی دی سبار نمین مونم رغری دی لوګری کری خاله به څنګه لګ بینا بدل تا ودرا موټر سایکل سیټ تا ودرا اصل اوس وړو ته مو شال تا چې ته لار وګورې ته تا ورشه ته دا غدا قبر دی نه دا هو ته چې ته وداري بیا مو سره کول ټیکو کا اے روسو صحیح دا بچا غلش چون جوڑی جی سے دریدنی چون جوڑی آیا کلتا بوڑو دا ارپانا نغزی موتا لگا دیتا شدید دا اسماعیل دا غته نن چټ کړه دا
Виждали какого? Ernesto.
ಪಾಡ್ರಿ
Thank you.
بيرجي زي ده في شاشه قرني دي مش فاكر انا مش فاكر ده رسيره دي دكتور ضعيف هو غام يقول لي انا تو شو بقول له سباك يقول لي كان من غير ما اشتغل غام يقول لي هو غار شغل لي تا فوز مش هو بس هو يقول لي مش معنى مش معنى تو هو رقم رديرا هو لازم مش جايز من بعد نعمت گوری لگا ہے ہاں نعمت نعمت او نعمت نوستے روڑا سبرا وا بس ایمو یہ مت سمبو ٹھیک ہے سمبو تکڑا کا بعد دے پخپل لو نعمت تا بس نعمت ایمو یہ طرف نم جی کوم دے یو زلی بیا ور دی جی بس ہا کلیار ضرورہ خپکی جما اللہ دیو بشکی او بعد دے رونا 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 دے ور تر ور سی دو دغه خپل چا خیری سا غای وای وکلو خوش وی بس ان شاء الله توصلوا بابام ويا خبري وكو وزدا ده في مقبره كي سگه يا شيخ اله كه ده فيديو چ سوكم گور ور را مشتر په دوا سلام قبول كي او بس ده امير علي کا اخري حرم گا ده او بس امر ور سوالو نعمت نو سه گوري بس چ سوكم گور ور را مشتر په دوا سلام قبول وعليكم السلام ذاکر خان ساجد خٹک نعمت علی سلام کی ایدم محمد سلام کی وعلیکم السلام زاہد عمر مون خٹک نورزاد گلما شاہد خان مون علی فضل رحمان شین زیب خٹک ایدم محمد گلنار خان ابرار حسین خوشنود علی شانواز راج خان اسلام عمر لیکا خان سخی محمد محمد علی ہارون رشید اقبال حسین لف خٹک ناصر جانا اکبر خان خان محمد رضوان خان الطاف حسین حمزہ احمد اصغر خٹک عیشی احمد مشتاق خان نعمت علی جے پی خان صدام اللہ عدنان احمد دولت حسین جبران خان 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 فاض علی نعمت حسین عمر جان شوکت علی شوکت علی محمد ارشاد نواب علی خان جبران خان منسخین نکیمس خان ہارون حسین شام خان احمد پٹھان یاسمین خان اللہ دے اکبر حسین عمران مجیدی خان اکبر حسین میکس خان بلو زمان وحید علی طاہر ډېر مونږ ورو ورو مونږ نن باور وکړو ټول ډېر مونږ دا راکور وکړای یا زه ته د درې مړې منټ ته نکړم نو مونږه خار مو وښته دا به مو یا غن نن باور او زما هر یو خار مو ته منځ ته دی دا نو ته ورو چا نه مرو خوښو دا هغه تاسو صاحب د دکاندار سره په پیل هغه ورو نه موږ ولا نظر دے بوشن پکی دا جی سیب دے بی برمان او موش سرا ویلار دے موش در پٹول پوری رو ری کام تای موش زر شکریا دا کام چی موش سم را خام گوی مو پخام کی شرکاتو کو دیر ری ری گونو دیر میرا بانی جی سیب میرا بانی ها روش سیلا سی ای بگی خوی هم بگی یو خو یو وکیل کو گاز بگی پرین بورتر ویسی دو خان در کله خواندما تو غریب سره ما شبیرا یا اوسی امیر علی ماجا الله بشکی امین او ولادی مسافر ته خیر پیشکی امین او پورا دنیا ته خیر پیشکی او ګلو مبارک دې پدی پجام او بخی امین او ما کام دی الله بشکی امین مو کو مو پلو دې خدای بشکی ټول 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 ګلو مبارک دی الله بشکی جام مبارک ټول او او بس الله دې خدای الله دې خیر پیشکی امین او او سیدی دا خپل کال کو بلندا او دی له واخ نه ولی دا ټول دا خیر بیا السلام علیکم ته دی موږ دا موږ په تاسو ته سي لگا سی بګی ایسا یا نعمت علی جی سلام وعلیکم السلام نعمت علی نو ست بس جنازه یو کړه بس الله دی او باقی امین امین امین
اله پیدا سلامونه ټولو ته الله پاک دې ټولو ته خیر پېښ کړي امين او باچ کوم نه د پام شو او بس ټولو خیر وګورئ خدا او سلامونه ټولو ته او دې دا کابر ته لوشي و دې ګرامه پورا مخالی بند کری والا مخ پہ خوشی گرم نہیں پتہ نہیں سیپ مخت بنوئی شریف مدے پریدا بچا لگا دیپلے سے خوش دینے کی شاید دیپلے سائڈ دشا ایم ایچ حسین جوائن شو ایدم محمد تھینک یو سو مچ می اینڈ مائی فرینڈ لوکین خاجی ڈیرا میرا بولی حسین خٹک افضل محمد شاہد عالم نورزاد خان عبداللہ جان قاریہ خان جمشید بہادر اے جے خین اسد حسین جیکس خان انعام اللہ خان الیاس حسین صادق احمد صادق محمد نعمت علی اسد حسین صابر علی فضل علی نظر رحمان محمد اقبال عادل حیات تک نواز تخت شادو ساجد وسیم عمر جانی ساجد ساجد دا چکم دے میر علی او باپ حق رسید لے او پسڑے پانچ بجے جنازہ ہوا اس پشاکوٹ مقبرہ کیوں میر علی او با محلہ نما ورخیل کوٹ لکلان پارون پاک رسید لے بیگا نن پہ ساڑھے پانچ بجے جنازا وا نن جی کم دے 21 سپتمبر 2017 ڈیٹ تھے جنازا وا 5:30 پی ایم لوکل پاکستان ٹائم بنے جنازا وا نن ریز دا دی ترس دے زیرات قبر دا دے ریڈی شو حجی خان
ماشوم از ونه موشو دی ام ته چې لږ دی پښې د کابل شو دی ام کابل ریډي شو راغله اللہ دے بشی میرا لی ماں ہو فیس بک پیج آئیڈیا انسان آج ہی دنیا کی زندگی تیرے کی ہر طریقے بانی انسان کی کمزوری اور انسان اترم بدائے اور درخواست کے ساتھ سابیل دے چیرہ نمو والے سے تشکری معافی ہو کے اور کچھ سے سلین دینی نہیں مجھ سے ملو شی اور دمافی چی کم دین درخواست کی چی انسان مر شی بس اگا دمافی دبخل قابل شی اللہ دیو بخیلہ انازے چی کم دین دین باغی چو کر دیں اور پاکستان دادا کی چیر چا سے سلین دینی نہیں مجھ سے ملو شی بولا کہ رویس بیا جرا کدی تو سنت کے نہ استاد تم خبر ہے کہ لو نشا کے نہ شو داسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم جزاك الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا وله وارحم عليه واجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تعذبه بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم اغفر لنا وله وارحم عليه واجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تعذبه بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. رب العالمين لدراء الصالحين یا اللہ توجہ تباہ وشو نباہ وچو گردے یا اللہ دانوی زندگی دا برزخت مبارک زندگی گردے شہدو گردے مبری فراحک حسان دا ملکی انکی ثابت قدمک یا اللہ گناہ ونو تمام گزہ ورطور کی رب العالمین تفیر عافی غلم راکی گناہ ونو بانی یا اللہ تقاب زندگی دا خوشحالو زندگی گردے مطون فی ورہ رار برکتون فی ورہ الہ تک اختل فضل کرمک یا اللہ رازی دا خوشحالو گردے نوی جندی دا خوشحالو گردے حسان دا ملکی انکی ثابت قدمک رب العالمین تو سر رحم عاملو کی آمین وارسان لے سر جمیل ورکی آمین جملہ لی قبول سبن تفرادی طول مغرب نصیب ورکی آمین انہوں نے جندو طول دید تیارے نصیب ورکی آمین تیار دید تراولے خیر خاتین دیمان دنے کا منو گزے آمین جند حیام رد ایمان نصیب کی آمین ورزارت نصیب ورکی آمین جن خوش علیم نصیب ورکی آمین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرت حسنتا وفی عذاب النار سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین شیخا حاجی بس خیرات دے خیرات ایلان دے پشاکوٹ کی اوہ سبا جمال ہے بس تو سو دا ویڈیو کا تا انجا پا دی پیج باندی نور خیر پیشام مقبرہ ټول مومن مسلمانان رونق دی چې څومره وفات شوي په دې مقبره کې پراته وي الله دې وبښي او الله دې دې ته چې کوم د میر علي اوادم د جنت الفردوس کې ځای ورکړي تاسو د ویډیو وکړئ موږ په پیج زما کله کوټ لیکلان ماشوم ټیم دی بس مونځ ټیم دی صبح د وی ډېره د هغه شو دی شو پرکې ها کرتا
بس شو ټولو ملګرو ته مو یې درنه ډېر ډېر دوا سلامونه چا چې کمنټونه کړي مو یو ټولو ته جواب ویر کړی نه شو مو یو په دې پیج آیډیا باندې تاسو ته د جنازې کوریج وکتو او نعمت ته سپیشلي یو ځلې بیا مو اخري کې یو جالکه نعمته او مجیدو ده هغې ته دواړو ته چې کوم دی او امیر علي او ټولې فیملۍ ته چې کوم دی ټولو ته مو یې طرف نه چې کوم دی دا عرض دی چې بس حق علی ار ضروره او الله دې وبخښي میر علي او الله دې تاسو ټولې فیملۍ ته چې کوم دی رسا بردیر کړي او اخري کې چې کوم دی ټولې جامع مقبرې ته چې کوم دی دوا پکې وکړي چې الله دې دا ټول چې څومره وفات شوي دي مو یارونه خویندې که دي واله عزیزان دوستان مشران کشران الله دې دا ټول وبخښي او په جنت الفردوس کې دې ورته ځای ویر کړي مو یا خپل کوریج وکړو انشاءالله اوس اجازات غواړو بل نوي کلیپ سره بیا دوباره په زما کلی کوټ لیګلان فیسبوک پیج باندې لایو رسو اجازات غواړو الله حافظ الله پامان.